ورو سوال کړی دی او دا سوال په مخه کېږي چې قرباني 3 برخو ته تقسیمول پکار دي که 4 ته پکار دي که 2 ته. طریقه دا د شریعت چې کومه ښوولې ده چې په خپل هم د دې قرباني نه وخوره، هدیه ته هم ورکه، غریبانانو له صدقه هم ورکه. هدیه کې دا نه چې ته به لازم غریب له ورکوې، هدیه مطلب خو هدیه ده، ته مالدار له هم ورکولی شي، خپلوانو کې چاله ورکړي. او قرآن کې الله دا خبره ذکر کړې ده فکلوا منها واطعموا البائس الفقیر، په بل ځای کې فکلوا منها واطعموا القانع والمعتر. رسول صلی الله علیه وسلم سوی کلوا وادخروا وتصدقوا، خورئ تی ځان له کېږدئ او صدقت یې وکړئ. دا په صحیح بخاري صحیح مسلم کې هم دا روایتونه دي. خو بیا علماو په دې کې تفصیل کړی دی چې دا څومره پکار دی، څومره ته خوراک پکار دي، څومره صدقه ده، څومره هدیه ده. او دې باره کې آثار شتي د صحابه کرامو چې هغوی دا ویلي دي چې او مشهور هم دقه ده چې قرباني 3 حصو ته کا. تا کله څاروی حلال کو دا غوښه ټوله څو حصو کې کا؟ 3 کې کا. یو حصه ستا شوه، بله یو دویمه حصه د ملګرو د خپلوانو هدیه شوه، 3 د غریبانانو شوه. دې باره کې د صحابه کرامو آثار شتي. نو غوره طریقه هغه دا ده، غوره طریقه دا ده. او چې غوره ووایو نو څه مطلب شو؟ یعنی که چا 3 حصو ته تقسیم نه کړه نو ګناهګارېږي نه. خو د امت دا طریقه د پخوا نه را روانه ده. ما تاسو ته دې کې د صحابه کرامو آثار دي. رسول صلی الله علیه وسلم خو ویلي ویې خورئ ځان له کېږدئ او صدقه ورکوئ. خو آثارو کې بیا دا چې دا 3 حصو ته تقسیم کوي، دا غوره طریقه ده. او ګوره مقصد هم دې کې دا دی، خوشحالي ده. نو یو خو غریبانان هم خوشحاله که په دې چې تا پې صدقه وکړه، خپلوان ملګري په دې خوشحاله که چې تا وله تحفه ولېږله. چې میم زرمه ټوله زما و ټوله دې فریزر ته ویشتي. او بعض ما لیدلي 2 میاشتې بعد ته هم رالي دغه د واورې دا چمې راغستی او وایي دا ډېره برکتي غوښه ده. خود برکتي دی، تا یې ښودې، ته یې را مخامخ که چې دا برکتي غوښه دې ختمېږي که نه، تو خو یې راوباسه بهر ته. نو کله به د هغې نه سوړ وینو هم روان شوي، دا وایي ډېره برکتي غوښه ده. لکه دا د اختر ورځ ده، د خوشحالۍ ورځ ده، ځان له بیا راوړي، روی باسه دې ورکړه، دې خلکو له یې ورکړه چې ویې خوري. غریبانان دي چې خوشحاله شي، ملګري دي، خپلوان دي چې خپلولي ورسره مزېداره شي، تازه شي، او په خپله تیم وخوره او بچو له هم ورکړه. نو دغه ورځ د حساب کتاب نه ده چېرې څومره ترې ولګېده او څومره یو نیم سړي کور کې دقه کاري تر دې چې بس پکې ټماټر وشماري. نن د 200 ټماټر وراچولي او نن د 200 پیاز واړه کړي ده، غوښه خو لاړه پرېږده چې ویې خوري دا واړه او دا خپلوان او دا خلک. د الله دپاره دې څاروی حلال کړی دی او داسې د الله دپاره حلال کړه چې په دې خلکو یې داسې وشیندي، تقسیم یې کړي او بچو له ته هم برخه ورکړه، ته ته هم وخوره. اصل کې مقصد یعنی مغز یا که داسې تعبیر وکړم غلط به نه چې فلسفه څه ده، نو هغه دا ده. اولنۍ خبره چې موږ کې تقوا راشي، قرباني موږ دې ترلاسه کوو چې موږ کې څه راشي؟ تقوا راشي. نو دویمه چې غریب پکې خوشحاله شي، خپلوان پکې خوشحاله شي، بچي کور والا هغوی خوشحاله شي. دغه اصل مسله ده.